وړه چې هغه دواړه خوریانې سبق ته تللې یو لاړه بله پاتې شوه هغه دځان باړۍ ته ګاډۍ خیر ته ګاډۍ اتر هغه دغه کوه باړه ما ته تا خوا تاو شو دا خوا تاو ما بلې باړۍ مخته تلته اتر صفایا ما ته تالته اترې دالته اترې چې ځان سای بس هغه چغې والې هغه تما چما پلوڑ والے تاو ایک کور کے چا تاو وی لے موت لا رے تا بو کے ما ہاں یا غی کون پے کرو دے کرو نو وی واتا ہاں تالی دل دار سو ان نہ دخو سائٹ تا کما یا بلی پاڑی تا ہے بل تا اپ کے گا دا یا نم دو منڈا وی تو سر ہاں اڑی گئی کی دم کڑی اور دو دڑی گئی تا وشتیا دا ڈرائیور